احتشام رور دپاره دغه څو شعرونه ډالۍ او سرجي تاسو ته سپیشل ډالۍ وي چې مخکې یو 2 شعر دي چې شته جایداد کې د مزدور پیسو ته وږی ناست وي چې شته جایداد کې د مزدور پیسو ته وږی ناست وي برید ترې نه لرې کوي په سر یې لوپټه واچوئ چې شته جایداد کې د مزدور پیسو ته وږی ناست وي برید ترې نه لرې کوي په سر یې لوپټه واچوئ او که په محشر فیصلې ما کولې داسې به وي فرښتو دا سړی دوزخ ته پوټه واچوي او غزل سرجي چې په خپلو لاسو خپل ارمان ته به تیلې ورته کم په خپلو لاسو خپل ارمان ته به تیلې ورته کم ستا د راتلو هر یو امکان ته به تیلې ورته کم په خپلو لاسو خپل ارمان ته به تیلې ورته کم ستا د راتلو هر یو امکان ته به تیلې ورته کم که ملامته شوې نو خپل ځان به په خپله وجنې که ملامته دې کړم ځان ته به تیلې ورته کړم که ملامته شوې نو خپل ځان به په خپله وجنې که ملامته دې کړم ځان ته به تیلې ورته کړم اوس مې کاسې څکلي بېخوده یمه مه مې چېړه اوس مې کاسې څکلي بېخوده یمه مه مې چېړه عقل مې کار نه کوي ایمان ته به تیلې ورته کړم اوس مې کاسې څکلي بېخوده یمه مه مې چېړه عقل مې کار نه کوي ایمان ته به تیلې ورته کړم او که دې دروغ پکې پیدا نه کړي ایمان به راوړي که دې دروغ پکې پیدا نه کړي ایمان به راوړي که دروغجنو خپل قرآن ته به تیلې ورته کړم که دې دروغ پکې پیدا نه کړه ایمان به راوړي که دروغجنو خپل قرآن ته به تیلې ورته کړم او دا خو ستا حکم دی خخو مې که زما په وس وې دا خو ستا حکم دی خخو مې که زما په وس وې له هوس ډکه هر انسان ته به تیلې ورته کړم دا خو ستا حکم دی خخو مې که زما په وس وې له هوس ډکه هر انسان ته به تیلې ورته کړم او که زما نه شولې حسرته دومره یاد وساته که زما نه شولې حسرته دومره یاد وساته د محبت هر یو داستان ته به تیلې ورته